بخون کې خدای تعالی په نامه درنوس د کوونکو سلام په خیر راغلی هیلمنده ما چې تاسو ټول جراندز د کوونکو روغاو جوړ وسېږي هغه د کوونکو چې مسره ټولګي کړي تاسو خاصي هو استاذ په خیر راغلی یي هو استاذ شکور چې په خیر راغلی نو درس ته به هم چمتو ولای لره نزوخ په لواسټ پیلو ما خېرې دې چې ز د کاونکو راشم تاسو ته نوې لواسټ پایل کمیولانډه کتنه خپل پتیر لواسټ باندې کوو کچېری 350 د کاونکو منګه پتیر لواسټ کې چې پتیر فصل کشتون درلود د مسنوي سپوکمکي په حکلمو بحث وکړ د چ مسنوي سپوکمکي سړي څنګه دوی حرکت کې څنګه مدارونو درلودون کې څنګه موږ کوله شو دوی قوا او همدارنګ د دوی د تاجيل محاسبه کو د مرکز په نسبت په ډېټول موضوعات مو بحث وکړ نو هیلمندای ما چې تاسو ټول ګرانس د کوونکی په با 32 باندې پوه شي وڅیږي کوم څه نه پوښتنه تاسو ته پاتې نه وي نو 32 مزد کړئ خو استاذ ډیر ښه پوه ځناشته نو استاذ افرین چې 32 مزد کړئ پوښتنه هم نه لرای نو راځي چې لا شو نه ویل واسط بلور زه ممکنه لته لپارا د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کی کاګي تر څو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ ځکهونکو زمونږ نوي لواسټ په نیوی فصل <تصفح> کشتون لري یعنی مونږ راځو خپل د نن او ورځې په واسط کې پنځم فصل پېلو چې د کار میخانیکی انرژي او طاقت تر انوال لند ده او همدارنګه مونږه په دې فصل کې مختلف موضوعات زده کوو د هغې له جمله سره لمړنۍ موضوع مو د کار په حق لدا چې د نوروز په لږست کې لوالو چې د یو څلو د 100000 د 300000 په معنی پورې 81 د درس ځکهونکو کار ستویل کیږي مخانیکی انرژي ستشه یا د طاقت ستشه په دې ټولو موضوعاتو په دې فصل کې بحث کوو همدارنګه منګه به د میخانیکی انرژي ډولونه چې یو حرکتي انرژي ده بل د دې ترڅنګ ویلې شم ذخیروي انرژي د دې ترڅنګ همدارنګه نور مختلف ډولونه د انرجی مونږه په دې فصل کې زده کوو همدارنګه کار باندې زده کو چې کار څه ته ویل کیږي په کوم ډولونه زکار سره تر 160 فزیک له نظر د کار څه شته زه وخت مونږ وایو چې یو کار تر سره شو او همدارنګه طاقت څه شته اوسنګه کولشم دا محاسبه کوم په دې ټول موضوعات باندې بحث کوو نو لومړی زه په کار باندې بحث کوم استکهونکو کار مثلا تاسو یو وزنې خدمت د وزن تاسو پورته کوی تاسو ششو یا د دې تر څنګه تاسو یو جسم له یو ځای څخه بل ځای ته انتقالوي یا هم زکهونکو تاسو د خپل مکتب بایک مو له ځان سره مکتب تورې تاسو ششو دا ټولز د کونکو د کار مختلف ډولونه دي او یا هم ځینې کارونه داسې دي چې د یو ارتفاع څخه خطر سره کیږي سبا کول شم د ترمنس توپی تر لاس کوم څنګه کول شم دا ټول محاسبه کوم په دغه موضوعات باندې کونکو د کار په برخه کې بحث وکړو که د فیزیکر نظر زراشم دا ستکار تعریف <تصفح> کما نو زوای ما چې کار هغه کمیته یا زه ویلای شم چې کار داسې یو موجوده هر کله چې تاسو روی شي یو جسم باندې کوه واره ده که او هغه ته حالت ته بدلون ورکوړئ هم تاسو روی شي د هغه دغه ځای تبادله نور کوي دلته څه ویل کیږي د فزیکل نظر ادا کار دی ځینې کارونه دا سړي چې مونږه ذهنا تر سره کوو مثلا مونږه ناستیو کتاب لولو دا هغه کار دی چې مونږه ذهني کرد تر سره کوو خو دا د فزیکل نظر کار نشمریل کیږي ولی ځکه چې د لټه تغییر موقیت ماينسټندره قله د فزیکل نظر اچ کوم کار مونږ تاحميات لري هغه دا چې هم قوه پکې اهميت لري او هم څه او هم تغییر موقیت یا د حالت پټرون دا پکې اډوان د سګیتا پکې شتون لري د دې ته مونږ د فزیکل نظر کار وایو ما تاسو ته مثال درکړم چې نن کارونه دا سې چې مونږ زه هن پاسته تر سره کوو هغه د فزیکل نظر په کار کې نشمیرل کیږي نو په ټوله کې مونږ راځو په دې فصل کې ستاکونکو فزیکی کار په حق لباس کوو نوځبې تاسو ته شکلونه هم ترسیم کوم او درنګزبې تاسو ته فرمولونه هم ولیکم خص د کوونکو مونږ چې کلر ازو یو کار څیرو په درې مختلفو حالتونو کې څیرو مثلا زه د تم لومړنۍ حالت دویم حالت دریم حالت هر حالت په جلا توګه مونږ غوول وو اول خط ذکر چې ماده فزیکل نظر تاسو ته تعریف <تصفح> کړم ویلي چې هر ځکهونکو د فزیک له نظر دوه کمیتونو پورې اړه ونده یو د قوی پورې او بل همز د كونکو د تغیر مکان تغیر د حالت پورې اړه ونده وس د دې ځای څخه د كونکو دغه جسم دلتا په دې سطح باندې خدل شو دی او زه دې باندې یو کارتر سره کوم داسې چې زه په دې باندې یو قوا واردوم او د تاسې کشکاګم دی باندې مې قوا ورته کړ د می کشکاګ او دغه جسم مې د كونکو د برخه تروره مثلا کځو وايي ما د ا نقطه کې د موقعیت او د هم ب نقطه کې د موقعیت شومدل ته یو کارتر سره کړه څنګه چې جسم ملخبل ځای څخه بي ځای اول دا چې په فزیکر نظر کې چې وګورم د باندې قوت واره تکړه د مکش کړه دویمه ته کو چې په کښوان د هغه د چې ماده دی ته یو اندازه تغییر فاصله وکړه مثلا د ا نقطه نه مې ب نقطه ته فاصله ته فاصله په با دې باندې تایکړه او دي باندې صدا خه لکه څنګه چې موږ ګټاستو ولې چې یو کار مثلا په دبليو باندې مونږه کارخوي د سشید ناقصل شوی د ورک ناقصل شوی په دبليو باندې ځکه اونکو زه کارخې ما او دامي په ولې سش پورې اړوندای یو دوکوي پورې اړوندای بل هم تغیر فاصله پورې اړوند اوس کچره زغړمه په دغه سیم برخو کې چې د افق سره موازی ما یو کارټر سره کړی یعنی تاسو کوئ چې کوم کو زماده دقیقو وي جهته توفق سره موازی دي د توفق سره موازی اوسېږي په دې برخه کې زدا سی بیا د کار محاسبه کول شوم زمایمه چې وردا شوي قوا ضرب تغیر فاصله په دې برخه کې زدا کوونکو زدا سی محاسبه کول شو دویم حالت توی به حالت ځاکون کو تاس د چي یو جسم دلته په دی افقی ساته باندې خدل شوي زید باندې د اصل قوا وارد مو کار تر سره کوم خو د اصل ځاکون کو د قوا په یو زاویه باندې وارد شوي زاویه د شیش سره زاویه د افق سره کچره تا تاسو ګوري افق سره یو موازی کر خطر سیمه کې داسې دلته یو تیتا زاویه ده نو دلته د کار ځاکون کو ی دغه وارد شوي زاویه د افق سره یو زاویه ده نو تاسو کومه ځداکار متر سره کړ او دا جسم می دال تراوړل مثلا د ای نقطې نه می دا بی تراوړل دل دلته می یو فاصله په دې باندې ټایکړه مثلا د تاسو دی ووس په دې برخه کې چې کار محاسبه کوم څنګه محاسبه کوم زه بي وایم چې دبليو مساوي کیږي ورته شوه قوا زرب د تغیر فاصله اوس دلتا تیتا اس د دا کوونکو داس د دا چي يوه زاويې د افق سره د دلتا ز کو ساين د تیتا په نظر کې سم اف ضرب دي ضرب د کو ساين د تیتا دلتا ز کوونکو معاملې چې و مساوي کې اف ضرب دي ز کو ساين من دا ذکر کړه کچې زه وګورم د اول حالت د دویم حالت یو جز ده. یا زบายلې شم چې د پټوله کې د کار لپاره فرمول دا س لیکل شم و مساوي کیږي اف ضرب دي ضرب د کوس ساين د دیتا خو کچېره اسو د اس قوا ورده کړ چې ماوازي د وفق سره ودلتا د غزاویه څو کېږي د وفق سره صفر کېږي ځکه دواړه ماوازي دي او ګریدا وفق سره دا حقتصاد هدا او دا هم قوا د دوی ترمنسک مزاویه نشته زاویه صفر زاوی ده نو دلته زس شي واځ کوم مثلا دلته کوم کوساین د صفر درجه اوس چې کوساین د صفر درجه مونږ په هیګ سودای یو دی دا یو چې په دې کې ځرکم اف زد ټي په دې شکل سره دا تر لاسه کېږي پاسمه زکه اون کو دریم حالت دریم حالت څه چې یو جسم په سطح باندې خدل شو دی زه داسې کار تر سره کوم چې ارتفاکي مثلا یو جسم دی په یو سطح باندې خدل شو دی زه دا راپور تکوم دی برخه کې زکه اون کو چې کوم کار مونږ تر سره کوم مثلا زه دغه ای نقطې نه دغه جسم فرض کوی په یي نقطې ته په دغه شکل سره حرکت ور کوم ته اندازه فاصله چې د دو دوی ترمنځ ده زکهونکو په اچ باندې خیمه نو په دې برخه کې زکار داس محاسبه کول شم چې وایم و مساوي کیږي د دغه جسم کثلا ضرب د زمکه تاجيل ضرب د h یا ارتفاع چې مونږه دغه جسم راپورته کړی یا هم یا یو غیر ارتفانه جسم مونږه راغورځولای نو په دې برخه کې زقوله شم په دې ډول سره دغه کار محاسبه کوم یو ل دې برخه مثلا چې تاسوداس قوه وارد کړي د چې موازی د افق سره بلدا چې ز د کونکو تاسو قوه داسې واردکړې دا چې یو زاویې د افق سره جوړې او بل همز د کونکو تاسو یو قوه عمود ان واردکړې دا او یا به لسم یو قوه مو عمود ان واردکړې یو جسم مورا پورته کړې یو جسم ل یو ځای سره حقیقت اورځي د لې نو په دي شکل سره ځکوله شم په درې حالتونو کې د دی دې لپاره کو کار یا تر سره شو اکر د فزیکل نظر محاسبه اوس دا چکار یو فزیکی کمیت ده حتما ل ځنه واحدات هم لري نو تاسو دا برخې ځان سره نوٹ کړئ چې به تاسو واحدونه هم ولیک <متصف> خاص د قانون کو کار واحد ځسنګتلاسه کومه رسمه فرمول ته ګورم زما کار یا تر سره شوی کار مساويكي کې د وارد شوې قوت ضرب د تغیر فاصله ضرب د کوسایډ ټيتا په دې شکل سره سویما چې دغه تر سره شوی کار خوا مونږ په پستی شي باندې 11 كونکو نیوټن باندې په کوم سیستم کې اړه تا په ام کا اس سیستم کې ام کا اس سیستم کې نیوټن تګه تغیر فاصله یولشوم چې وهل شوی واټن پستی باندې په متر باندې کوسن دیتا یو بو واحده كم یتز داسې وایم چې نیوټن ضرب د متر مساويكي کیږي ټول کی سره یا هم ویل شو ما چې ز کارپسیش باندې اندازه کوم په جول باندې اندازه کوم اوس د پ ایم کی اس سیسټم کې جول ده کچې ریزریشن سی جی اس سیسټم کې وګورم نو بیا زما چته تر سره شوی کار مساويكي کې وردا شوی قوا په سی جی اس سیسټم کې پسې شپه اندازه کوم ډاین باندې د دې تر څنګه و وحل شوي واټان په سانټیمتر باندې او ګسن دې تا خو به واحد ده دلتا ز د كونکو کله چې ډاین ضرب د سانټیمتر شي دلتا ارک تر لاسه کیږي ارک په سی جی اس سیسم کې د کار انداز کولو واحد او څنګه کولای شم دا د ډول تعریف کړم ستا کون کو جول مونږه سډول تعریفو مونږ په یو چې جول یا یو جول تر سره شوی کار عبارت له هغه مقدار کار څخه د یو نیوټن قوت مو وارد کړي او جسم ته مو د یو متر په فاصله باندې تغییر مکان ورکړي یو جول کار عبارت له هغه مقدار کار څخه د یو نیوټن قوت مو وارد کړي او جسم ته مو یو متر په اندازه باندې تغییر مکان ورکړي کچیر نشم ایرک تعریف کوم ایرک داسې وایم چې کوم کو چې یو ایرک کار عبارت له هغه مقدار کار څخه دی چې جسم باندې یو دین قوه واردو او حقیقته یو سانټیمتر په اندازه مونږه تغییر مکان ورکو وس ز سنگه کولشم د جول او ایرک ترمنځ اړیکه پیدا کوم کچیر زو خورما جول تر لاسکما جول مونږه په جی باندې خیو نو چې ز جول غوړم تر لاسه کوم هغه نیوټن ضرب د میټره او څو غوړم د غا ډاین ضرب د سانټیمتر کم نو ز مونږه یو نیوټن 10 ډاین کېږي لاس پتاوند پنځه ډاین کېږي ضرب ته یو میټر مو 3 سانټیمتر کېږي لاس پتاوند 2 سانټیمتر کېږي نو زو مچ جول مساوي کېږي او څلصپتاوند پنځه ضرب د لاس پتاوند 2 کېږي لاس پتاوند و درته چې ز ډاین ضرب د سانټیمتر لرم 21 كونکو ایرک ترلاسه کېږي نو یو جول به مساويكيږي لسب طوندو ایرق او یا هم زدا سبې ته برعکس لیکل شي چې وایم یو ایرک مو مساويكيږي د سوسره لسب طوند منفي و جول سره بدته څنګه زدا كونکو ز یو بل سيستم هم لرم اف پی اس سيستم اف پی اس سيستم کې زدا كونکو مونږه دغه کار د فوټ ال بي یا فوټ پاوند په واسطه مونږه دا اندازہ کو تر چې زه و خران ما د فوت پاوند په واسطه د دې مقدار محاسبه کوم نو تاسو دا برخه ځان سره ولیکي زوی تاسو هغه مقدار ولیکم خاص د كونکو ما تاسو ته ولې چې په اف پی اس سیسوم کې کار پسی شي باندې اندازکېږي په فوت lb یا فٹ پاؤنڈ باندې اندازہ کړئ اوس زده ڈیٹرمنز د ساړی کلر کوم چې ویم یو ژول مساوي کید صفر 3 و 4 فٹ lb سره زینو مثالونه کې زین یا زینو سوالونه یا زینو مسائل حل کځو کوم چې زکوونکو بیا دا اړیکه مو ته په درد خوري او همدارنګه مونږه بیا دغه ټاخسته لشوده د ترڅنګ مونږه د واحداتو بدلول په تیرلوستونکو لپاره بیا کولی شو چې مختلف واحدو نه ځانټوري کې مختلف مقدارونه ولیکي او وقف بدل کړي تاسو کولای شي چې هم دغه ایرک په جول باندې بدل کې جول په ایرک باندې بدل کې یا هم جول په فټ باندې او فټ ال وی باندې او هم دا رنګه ایرک په فټ ال وی باندې بدلول شي نو هغه بر خیسته سو دانت نه په ټولو کې ځکه کوم ګارغ لوخ په دنه نو راز په لوست چې مو نوای فصل چې پینځم فصل د کار میخانیکی انرژیو طاقت تر انوال لنده نو لمړنې لواس مو په دې کې لواس چې د کار تر انوال لنده دا چې کار د فزیکل نظر سره څنګه تعریف او لشم د کوم فاکتورونو سره اړه لري او همدارنګه ز سنگه کاولشم د دې لپاره فرمول لیکم په دې ټولو موضوعاتو با سکر او همدارنګه دسته فرمول هم لیکل هغه کار چې تاسو په یو افوقي سطح باندې تر سره کوي او هغه کار چې تاسو عموده تر سره کوي څنګه کوله شیدا محاسبه کوي تاسو مونږ ته ناورزه لواست نو د دې پیښه چې تاسو ټول ګراند ځکهونه کې تر دې د ما په درس باندې پوښیوی وسئګي نو د نه ناورزه لواست مزدکره او استاذ ډېر ښه پختنه شته نو استاذ افرین چې لواست مزدکره پختنه هم نه لري نو لاړ وشو کومه نه د بولور خسته کوونکو استاسو کورانه نه د تا صبح په لومړی سر کې راځي د نن او ورځې لپاره ځان سره په سماتو کې تکراروي حالتونه او نظر د هغې فرمولونو لا ټول به ځکه وي همدارنګه واحدونه به هم استکه وي او یاد تبه سپاره دویمه کورانه دمو په دې ډول د چې تا صبح د یو سلو یو دیرشمې پانه کې چې کوم پوښتنه تا سره غليدي دغه پوښتنه به حلوي نو دا اوس د كون کو زمونږ د نن او ورځې لپاره تا صبح په لومړاندی لنډه د ماخلو